اجازه مې تاسو د پاکستان تحریک انصاف نظریاتي کارکون یې او په ویډ کې هم ډېر زیات ځان ستړی کړو، ډانس هم وکړو، چغې مو ووهلې، اجنډه هم نیولې وه. څه پیغام دغه د عمران خان سره د مینې دا دوره جنون څه لپاره دی؟ جی زه خو په دې حوالې سره دا ووایم چې عمران خان چې دی دا یو ایمانداره لیډر دی، موږ له غوړ کپم ګټل دی، یو ښه کھلاڑی پاتې شو دی، اوس یو ښه سیاستدان دی. نو زه به دا ووایم چې د 75 سالو نه دا ملک دې خلکو وخوړو، په تیاره کې موږ ساتلی یو، موږ اوس عمران خان راغی نو موږ رڼا ته راوستو. زه یو مزدورکار سړی، ما ته دوره حق حاصل کو، د دې نه مخکې دا حق هیچ چاته هم حاصل نه و. نو زه به دا ووایم چې موږ که هرې پارټو کې مختلف پارټۍ کار یو، خو انشاءالله موږ به د یوې کلمې رونه یو. یو قرآن دی زمونږ، زمونږ دین یو دی، زمونږ اسلام یو دی، زمونږ زړه یو ده، زمونږ جماعت یو دی. نو انشاءالله دا ملک هم دا د دې درېو کورنو نه دی، نه د پی ټی آی ده، نه د مسلم لیگ دی، نه د زرداری صاحب دی، نه د ډیزلی صاحب دی. دا ملک زمونږ د ټولو په شریکه دی انشاءالله. نو موږ به پاسو دې خلکو بھی اوړه ګران شو، دا پیټې داسې کو، دا پیټې هغسې کو. نو زه هغه خلکو ته دا پیغام ورکوم چې راشئ کنه. اوس خو په 3,500 روپۍ شوا، 33,000 روپۍ تروړه شوه کنه. نو زه وایم چې کوم ماشومان دي د چا ګټې وټې لورې نشته، بوډا بوډای دي، کور جو کړی و، هغه خرڅ کړو، هغه وخوړو، هغې ګټې وټې لورې نشته. نو هغه خلک به په دې مینګایي کې څه کوي؟ هغه خلک کم سړی چې مسافر دی، زه په دا پاکستان به زمین عمران خان داسې جوړوي داسې چې بهر ملکونو ته کم خلک ځي هغوی به پاکستان ته راځي، او د پاکستان او بهر ملکونو نه به پاکستان ته خلک مزدورۍ راځي. نو انشاءالله دا ملک به موږ ټول پاکستان جوړو، ټول عوام به جوړو انشاءالله. او زبرته یو شعر وایم چې نیشنل پارټۍ والا ته بزدا وایم چې تا کمې لمبی لمبی وعدې کولې په 2002 کې په دې چوک کې نګری بازارو، نو هم دا جاسم بونیری ولاړو، تا سره 13 کسانو، تا د تاریخ د باچا دغه چلاو باچا خانه چلاوله، نن تا مالو ګټو، ته نن رالی، ته نن رالی، ترې پښتون خبره کوي. عمران خان سندی چې دی سند زرداری، هغه د سند خبره کوي، پنجاب خبره، نواز شریف کوي، دا نور اچار پارټۍ چې دي د خیبر پښتونخوا خبره کوي. موږ څکه دوکه ریلې نه یو، موږ په خپلو مټو درېدل یو، او هر پاکستانی ته دا حق حاصل دی چې څوک یې خوښي هغه سپورټ کولی شي. خو انشاءالله موږ به ایماندار سړي سره ځو، او موږ به په قرآن باندې پیسه لکو، په لاټمي کالج نه. او دوره اوس مې نشته چې زه ستاسو میلمستیا وکم، دوره اوس مې نشته چې زه ستاسو میلمستیا وکم. دا خو یو دستور د شاه خان زی ملنګانو له امپورټ حکومت، امپورټ حکومت، سب چوروں کے لیے ایک سوبانے، ایک سب چوروں کے لیے ایک سوبانہ، دو لوگ لولا، دو لوگ لولا.